د قرآن کریم د ترجمې 82 درس د آل عمران سورت او اوم آیات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. هو هغه جل جلاله، هو هغه جل جلاله، الذي هغه ذات تے، انزل چه نازل کڑی دے، علیکا پتا باندی، الکتاب کتاب قرآن کریم، منه چه دغ قرآن کریم زنی، آیات آیاتنا، محکمات محکم دی، یعنی چه معنا او مفهوم بالکل واضح او خکاره ده. هن دغا محکم آیاتنا، ام الکتاب د کتاب اصل، یعنی د قرآن کریم اساس ده، یعنی د احکامو چې څومره آیاتونه دي ټول محکم دي، چې دا کوي او دا مکوي، دا حرام دي او دا حلال دي، دا ټول محکم دي، دا ټول محکم آیاتونه دي. و اخرو او نور آیاتونه، متشابهات متشابهات دی، چې حقیقی مفهوم او معنای معلومه نوی. په کومو آیاتونو کې چې د الله تعالی د ذات او صفاتو بحث وی، په هغو باندې پوهیدل آسان ندی. مونږ د الله تعالی د ذات او صفاتو په باره کې د الله تعالی د لاس، مخ، کرسی او عرش په باره کې څه تصور کولی شو؟ همدارنګه ملائکې د غیب د عالم شی دی. د برزخ کیفیت څنګه دی؟ په قبر کې څه کیږي؟ او د آخرت، جنت او دوزخ اصلی حقیقت څنګه دی؟ نو د دې په اصلی حقیقت مونږ نه پوهیږو. فاما الذین، نو آغا خلق چې فی قلوبهم، چې د هغوی په زړونو کې زیغون کوږوالی دی، فیتبعون، نو دوی پیروي کوي، نو دوی ګرځي ما د هغو آیاتونو پسې، تشابه چې متشابه دي، منه د دغه قرآن زنی، یعنی محکم آیاتونه یې پریخي دي او متشابه آیاتونو پسې لګېدلي دي. ابتغاء د پاره د طلب او لټولو، الفتنه د فتنې، یعنی فساد او گمراهی. وابتغاء او د پاره د طلب او معلومولو، تأویله د هغوی د معنا او مفهوم. و حال دا دی چې ما یعلمو نه پوهیږي
تأویله د اغوی په معنا او حقیقی مفهوم هیڅ څوک الا مگر الله تعالی په حقیقی معنا او مطلب پوهیږي. والراسخون فی العلم او کم خلق چې پاخه عالمان دي یقولون دوی وای چې آمنا مونږ ایمان راوړی دی بیهی په دې باندې کلن ټول محکم آیاتونه او متشابه آیاتونه یعنی که معنای واضح او ښکاره ده او که نه ده من عند ربنا زمونږ د رب د طرف څخه دي وما یذکرو او پند او نصیحت نه اخلی الا مگر اولو الالباب د خالصو عقلونو خاوندان نصیحت قبلوي. ربنا ای زمونږ ربه لا تزغ مکږوه قلوبنا زړونه زمونږ بعد وروسته اذ د دې هدایتنا چې تا هدایت وکړو مونږ ته چې تا مونږ ته سمه لاره وښوده وهب او راکړه لنا مونږ ته من لدنک د خپلې خوانه رحمت انک بشکت انت همت الوهاب د رحمت او نعمتونو عطا کوونکی بشک همت د رحمت او نعمتونو ورکوونکی. ربنا ای زمونږ ربه انک بشکت جمع کوونکی الناس د انسانانو لیوم په داسې یوه ورځ کې لا چې نشته دی ریبه هیڅ شک فیه په هغې کې یعنی د دې ورځې یعنی د قیامت د ورځې په راتلو کې هیڅ شک نشته ټول انسانان به الله تعالی ژوندي کړي او د حشر په میدان کې به د حساب او کتاب د پاره راټول کړي. ان الله بشک الله تعالی لا یخلف مخالفت نکوي المیعاد د وعدې خپلې. ان بشک الذین هاغه خلق کفرو چې کافران شوي دي لن تغنیه دفع به نکړي لرې به نکړي عنهم د دوینا اموالهم مالونه د دوی ولا او نه او اولادهم اولادونه د دوی من الله د الله تعالی د عذابنا شیئا هیڅ یو شی و اولئک او دغه خلق
هم دوی وقود خس النار د اور د دوزخ دی. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.